نن سیاسی سکور نه کوم نن زه چې کوم خبره ټکی هغه به زه په شیر کوم خو بیا حکومت وخت ناس ته ځکه چې انتظامی حکومت ته مبلا خان ناس ته ادام حکومت ته کشاید خان ناس ته ادام حکومت ته خو دې نه مې خواسي چې تاسو به لږه سینه رټوئ زمونږ تنقید به برداشت کوئ ځکه چې دغه وخت کې موږ هم دا فساد په موږ راغلی وو او دا تکلیف په موږ راغلی وو نو زمونږ هغه وخت کې موږ دا ټول قام لکه یو جرګه راغونډ شوي وو موږ د کور کمانډر سره میټینګ کړی وو موږ د پرزیډنټ سره میټینګ کړی وو دا د سوات قام خلک چې هغه وخت کې خلک د تصویر نه پټېدل خو دا هغه غیرتي ولس دی چې دا موږ سره کور کمانډر لم تللی وو او دا صدر لم تللی وو زه د سوات ولس ته خراج تحصیل پیش کوم نن د سوات خلکو ته ډاډ ملو شو نن د سوات خلکو ته سپورټ ملو شو زه د خپل پولیس ډپارټمنټ وروڼو ته وایم چې موږ تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ یو موږ که تاسو نن چې دا کومه ګنګوسې خورو دا کوم حالات روان وو زه ډېر افسوس سره اوس هم په سوات کې چې دا کوم 25 جون دی یاد کو چې دا واقعیت وشو د هغې نه وروسته دا دهشتګردۍ نه ښکاره شو زه ورته دهشتګرد نه وایم هغه وخت او دې وخت کې یو فرق شته هغه فرق به تاسو ټول محسوسوئ هغه وخت کې ولا محب الله خان ناس ته خفه کېږي نه خو اسلامي ټچ ورکړی وو ځکه چې وي مولوي صاحب بیان کوي بیان غوږ ورته کېدی اوس هغه او دې وخت کې فرق دی نن قام ته پته ولګېده چې دا غل دی دا ډاکو دی دا رازنډ دی دا د دې قام دښمن دی نن قام ته پته ولګېده چې دا د قام دښمن دی دا زما د بچو د مستقبل دښمن دی دا زما د خاورې دښمن دی دا زموږ د شرک دښمن دی نن هغه وخت او د دې وخت کې دا یو فرق دی په هغه وخت کې د سوات ولس صحافیان وروڼو پولیس ډپارټمنټ او زه د پولیس هغه قرباني ولنه یادوم د 2008 چې خودکش به را روان وو او هغه ته پته وه چې دا خودکش دی خو پولیس ولا غاړه ورکړې ده او هغه لاندې وتی دی او دا قام یې بچ کړی دی د دې نه نور نور قرباني کېدی شي پکار دی چې د سوات پولیس په سر وګرځو د سوات انتظامیه زما رور شوکت خان د ته په هغه وخت کې پاتې کې لویه قرباني ده چې سوات ته ایز ډي سي څوک نه راته وړي سي وو دې سړي ملا وتړله او سینه یې کولا وکړه وزه راځو نن که د هغه زه ذکر ونه کړم نو دا به خیانت وي رونو زما گزارش دا دی چې دا څومره منتخب ملګري ناست دي نن سبا په سوات کې 200 څخه پاسه 200 ویلج کونسل دي په هر ویلج کونسل کې زمونږ چیرمن صاحب ناست دی زما کشر ورور چیرمن دی نادر شاه نومې دی دا هغو داسې مواری جوړېږي چې تاسو سره کومک وکړي یا مدد کوي او په څه کې تاسو دپاره ډز نه کوي تاسو د صرف انفارمیشن درکړي تاسو سره د صرف او صرف انفارمیشن شیر کړي نو چې تاسو سره انفارمیشن شیر کړي زما نن د سوات د پولیس نه دا توقع ده او تمه ده او دا ستنت چې ده په دې ډېر خوشحاله شوم په هغې د صوبایي حکومت شکریا ادا کوم چې راه واقعي دی پي او صاحب او یا ایس پی صاحب وایي چې یاره موږ دومره ګاډي راکړه دومره ځکه چې زه 15 کاله د حکومت کې څه پادشاه یم نو ماته د دغه مجبورۍ معلومي دي د پولیس ډپارټمنټ د تیلو مسله یي د ګاډي مسله یي نو چې دغه مسله ولدیا ور راکړې نو په دغه یو ټکي د دې شکریا ادا کوم باقي زه حکومتي وخت سوال کوم چې نن لکه څنګه چې په 2007 2008 نه والا د 2013 پورې عوامي نیشنل پارټي په میدان ولاړ و دا قام سره و نن تاسو را مخکې شي په میدان ودرې کې مونږ به سيته قوم تاسو سره یو مونږ به سيته قوم تاسو بلګری یو خو دا قام تر مخکې شي قام ته لیډرشپ ورکې ځکه چې تمه توقع خلکو تاسو سره ده چې تاسو نه تمه ده تاسو نه توقع ده نو لہذا دغه څو خبرې کولی